او بخونکی سختن تعالی په نامه ګرانو زکونکو سلام خره خلص خو د دې کې چې تاسو ټول روغ او جوړ سه یو خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تحقیق کړئ زکونکو تاسو ښه یې خو استاذ خو چې تاسو هم روغ او جوړي نو چمتو یې چلن نه ای لو سپیل خو استاذ کرانه زکون کو مونږ نن د لسم ټولګي د پیلوجی مضمون ولو چې زمنګ د نن انیل وست اون وانډای نشایسته یعنی د نشایستي په هکلمه معلومات ترلاسه کړو شایته سو د نشایستي نوم اوري د لوی خو په نن انیل وست کې به په کافی اندازي سره معلومات ترلاسه کړو خو مخکې دې چلار شو او نن انیل وست په الکو یو ولانډه کتن په تیر وست کو د چ په تیر درسې جلسې کې مونږ څه شیل وستو زکهونکو کچیر 350 وی پتیره درسي جلسه کې موږ په ميتابوليزم کې د اوزوي مرکبونو په هکله ولوسه دا چې په ميتابوليزم کې اوزوي مرکبونه څومره اړین ګڼل شي وي سربېره پر دې د اوزوي مرکبونو لړل څخه د قندونو په هکله معلومات ترلاسه کړل او د قندونو ډولونه هم وو پیژندل دا ټول هغه موضوعات و چې په پتیره درسي جلسه کې موږ ولوسل او زموږ نو تاسو په پتیره لوس کې کومه پوښتنه نه لرئ نو استاذي یعنی تاسو د تل واس موضوعات په سماتو کې ذکري نو که په تل واس کومه پوښتنه نه لری اوس خپل نه نه یل واس پهلو زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ گرانوز دکونکو د تلپ شان من پنن ننیلوست کې د تل <سؤال> واسط موخه لرو چې زما د ننن ننیلوست موخه ده دا چې نشایسته څه شیدای او پکم خوړو کې یا هم پکم مواد کې پیدا کیږي سربېره پر دې سلولوز څه شیدای باید هم نشایسته او پېجنو او هم سلولوز او پېجنو په لومړي قدم کې باید د نشایسته په حق له خبرې کوو گرانوز دکونکو نشایسته د پولیسه کوي لړ ډالې صحا ګڼل کیږي یعنی نشایسته د سو قیمته قندونه له ډالې صحا ګڼل کیږي د نشایسته هر مالیکول د ګلوکوز د سو مالیکولونو یو زیواله صحه چې یو اندازوبله لا سور کوي دا حاصله کیږي یعنی د ګلوکوز سو مالیکولونو چې یو زی شي او په نتیجه کې یو اندازوبه هم له لا سور کړی په نتیجه کې سوشیټر لاسه کیږي نشایسته تر لاسه کیږي چې پا نشایسته د ګلوکوز ذیرمه او پپایکی د انرژي ذیرمه سرچینه هم ګڼل شويده یعنی نشایسته هم ګلوکوز ذیرمه کوي یا یې ذخیره کوي او چکلای ګلوکوز ذخیره کړي یعنی انرژي ذخیره کړله نو په همدې اساس باندې په hujra کې د نشایسته مالیکولونه د کوروي شکل د انو پومینس کې واقع دي چې همدغه داني د سیش په نام یادېږي زکونکو دغه داني د امیلوپلاست په نامه یادی یالحمدن شایستي د دانو په نامه دا یادی هر ايو یا دانات یو غشاپ واسطه ا ته شوي دا چې دو خړو دو پخې دو په وخت کې د همدغی دانی پخچوي او ورسخه د نشایستي مالیکولونه راوځي یعنی هر کله چې هم د غدانو ته حرارت ورکول شو تو دوه ورکول شو په نتیجه کې د هم د غدانو پوښ چوي او دغه نشایسته یا هم د نشایستي مالیکولونو ورسخه خارجيږي یهم پراوزی د خورو په خاولو د نشایستي د مالیکولونو د هضم د عمل د اساني د لامل ګرځي يعني کله چې موږ خوړه په خاو په نتیجه کې په خاصه توګه هغه خوړه چې د نشایستي د لودون کې دي کله چې هم دغه خوړه په اخشونه د نشایستي د هضم د اسانتیا سبب کیږي نشایسته لایډین سره تعامل کوي او آبی رنگ ځانته غوړه کوي یعنی په د شکل سره مونږ کولی شو نشایسته تر لاسکړو او په د شکل سره کوم خوړه چې مونږ خورو یا هم کوم غذا سره چې مونږ تغذیه کوو او دغه مواد د نشایستي ډرلودونکو په همدې طریقي سره مونږ نشایسته دغه خوړو سره تر لاسکړو خو د خوړه بایټ په خشیت رسول د دې څخه د نشایستي مالیکول نازد شي کچیر دغه خوړه په خنه شي نو لدې څخه د نشایستي مالیکول نه نا آزادېږي بلابرخچل ولوز دکونکو هغه سلولوز چی تاسو د سلولوز نوم اوريده لوي او په تیره ټولګوي کې من یو سیب تدای معلومات د سلولوز په حقله ترلاسه کړو خو مخکې لدې چې لا شو سلولوز په الګروز دکونکو تاسو د نشایستي په حقله کوم پختنه نه لرئ دا چی نشایسته سودول مواد نه او ستا دي یعنی تاسو د نشایستیک په حقله په کافی انداز سره معلومات ترلاسه کړل وس بده سره لوص په حکلا خبرو <متار> ناباتی هوځرات حجروي دیوال لري چې همدا حجره د لومړۍ طبقه او د دویمې طبقه سره جوړ شوده لومړۍ طبقه په ځوانو حجرو کې لیدل کیږي او دویمه طبقه په هغه حجراتو کې کی لیدل کیږي چې هغه خپل د ودې ازمې حد ته رسیدلی یعنی عقیدو په کافي اندازې سره ودا ورشت کړی د دې تبقه ترمن سره مخه ماده وجود لري چې د منځنۍ تبقه په نوم یادېږي یعنی د لومړۍ تبقه او دویمه ترمن تبقه ترمن سره مخه ماده وجود لري چې بیا د دې منځنۍ تبقه نوم ورکړي هغه حجره چې څنګه څنګه واقع دي یو پربل باندې کلک نخټي دي یعنی دوی یو دبل سره کلک عړی کلري سلولوز رښتوتہ ورته جوړښت لري چې د ګلوکوز د مالیکولونو له یو ځایوال سره حمداسلیګ دی انسان په بدن کې هغه انزیم چې کوله شي سلولوز ته ځکري او د ګلوکوز مالیکولونه ورڅخه آزاد کړي وجود نه لري یعنی دا انزیم فقط په نباتاتو کې موجود دی انسانانو کې دا موجود نه ده لدی عمله د انسانانو لپاره سلولوز ډیر کم خوراکي ارزښت لري یعنی yani انسانان زیاتره د هاخوا خور وسخه استفادہ نه کوي چې حقي کې سلولوز په کافي اندازه سره وي وا خو خورون کې حيوانات چې د هاضمه په جهاز کې ځانګړي باکټرییاوې موجود دي تر سلولوز ته زیقري یعنی yani د سلولوز څخه هغوی په پراخ اندازي سره کار اخلي هغه سابه چې واخه داوله ته نه او 파ړنی ولري د سالاد او ترکاری په بڼو مصرفي سلولوز د اتراहितو کو په د فکولو کې مرسته کوي یعنی دغه سلولوز یو جته ده او د قبضیت مخنیوه هم کوي ګلایکوجن څه شی ده ستكونکو ګلایکوجن حیواني نشایسته ده د نباتيني نشایسته په سیر دو ګلوکوز د زیاتو مالیکولونو دی او زیوالې څخه دغه ګلایکوجن تشکیل شوه دی او یا هم جوړ شو دی نو په همدې اساس باندې ځکهون کو د ديله لپاره چې زمون په بدن کې هغه انزیم نشته چې سلولوز د ذکرې نوم په ډیره کم اندازې سره دغه خوروسخه کار اخلو چې هغه د سلولوز درلودونکې خو د حیوانات او په خاصاتو کې د واخه خړوونکو حیوانات په هضمي سیستم کې هغه انزیم موجود دی چې سلولوز ته چغري او ګلوکوز ورسره آزاد کړي نو په همدې اساس باندې هغه په کافي اندازه سره د سلولوز څخه کار اخلي د هم سلولوز زکه مونږ پوښتنه یا سوال نه لري په دې برخه کې نه استاذي نه چې کوم پوښتنه نه لري زمونږ د نننې لوست موضوعات هم دومره اوس راځو خپل نننې لوست خلاص کړو دا چې کوم مهمت کی مونږ فننن نه لوس کې ولوسلو او ځډام کړو درنو ځکهونکو مونږ په ننننلوست کې د نشایسته په حق له او هم د رنګ د سلوس په حق له معلومات تر لاسکړو لکه څنګه چې د لوس په پایل کې مې هم ویل نشایسته د پولیسو کارای په دلسخه ده, ده یعنی د سو قيمه ته قندونو لړل دهخه او سربیره پر دې مونږ په کومه طریقې کولی شو چې نشایسته ترلاسه کړو همدغه خړو د پخوله په واسطه چې همدغه خړه کې بیا داني موجود دي کله چې دغه خړو ته په کافي اندازه سره تو دغه حرارت ورسيږي دغه دا دا دانو پوختوي او په نتیجه کې ورسخه ګلوکوز ازاديږي بیا موږ کولای شو چې د دې څخه کار وخلو سربېره پر دې نشایسته یا همدغه نشایسته مالیکولونه د هضم د اساني دو په اعظم پسانی دوکه لمسره مرسته کړي بل مو موضوع چې پنه ننیل واسکې ول وصله هغه سلولوز چې سلولوز مو په یاندل سر سره ډول مواد او په هکلا مورته معلومات ترلاسه کړ نو درته هغه موضوعات وو چې پنه ننیل واسکې موږ ول وصل او زده وکړو نو زه کوونکو تاسو کومه پختنه نه لری دغه یعنی تاسو د ننیل واس موضوعات په سمتهګه زده کړل شپنه پختنه لری ویا پښتنه د شيده استاذي سلولوز ګټورتیا وی لري شپنا بو پختل چې سلولوز سمرست زمنګ د بدن سره کوي یا هم سګټورتیا وی لري زمنګ بدن ته ګران شپنم جانه کله چې موږ د هغه خوړو سره کار وخلو یا ګټ وخلو چې هغه د سلولوز درلودونکې دو دي یعنی د زمنګ سره د اتراحتو کو په د فکولو کې مرسته کوي او سربیره پر دې د قبضیت مخنیوي کوي یعنی د غد سلولوز ګټورتیا ودی جواب تخپل وغه څه خو استادې نسخو پختنه نه شته نه او استادې نه چې اوس کومه پختنه نه لاري او سره زو کور نه ایداندته ګرانو څخهونکو استاسو د نناني لوست کور نه ایداند دا چې نشایسته توزیه او تشریک یعنی په مفصل له توګه نشایسته ما فکرې دا چې سړول مواد نه کور نه ایدنه په سمته کې سره تر اوسه او بلور سټورګی تراتري تزان سره یې راوړي زمنګ نن نه نهلو سم دلته پای تر سیګي په دې لوچ د نن نه نهلو موضوعات مو بسمت وګه زتکريبي په بل ترس د پیلو وړاندي لنډه د ماخلو